دا ړنګ دیوالونه د هغې کلا دي چې اوس د ځوانۍ له شور و شرنګه لوېدلې، خو یو مهال د پرنګي د لښکرو لپاره زندان وه. پر دې ځمکه د هغو اسونو شڼارې غوږ ته راځي چې د بریدګرو اوس هم تر غوږ شي، نو له هیبته له پالنګه لوېږي. د دې کلا د ځوانۍ او شور و شرنګ کیسې پرنګیانو خپلو بچیانو ته کړي دي. دا کلا د لغمان له مهترلامه شمال ختیځ ته وړاندې د الینګار په ډډه د بدی آباد په سیمه کې پرته ده. دغه کلا عقل تمامه نومیږي. د دې کلا دیوالونو او جوړښت ته د نندارچي عقل ګوته په غاښ درېږي. او دا کلا اینه متن چې کوم دا دننه داخل ځای چې دا لس جریبه ده. بیا د دې کلا خوا و شان د اته مترو په اندازه یو ډېر ژوره کنده وه. نو کله به چې ده باندې لښکر راته یا به چا سره د مخالفت و، دې باندې به بیا ده اوبه خوشې کړې، دا خندک به ټول ډنډ و، دې باندې به یې بوس واچول، په بوسو له پاسه به یې خاوره وشیندله. چې لښکر به راغی صاحب هغې فکر کوو چې ځمکه ده دلته ډېر خلک غرق شول. دغه وروستی ظلم چې غلام حیدرخان بیا حمله کوي جلال آباد نه راځي، د دوستمحمد خان زوی هغه وخت چې دی راغلی نیازوی ته او بیا ځي پرنګران ته، غلام حیدرخان راغلی عقل تمامې ته، دغه وخت کې د دوی ډېر خلک دلته له منځه تللي دي. د غلام حیدرخان هغه د وزیر اکبر خان سکه ورو وو، خو چون د پلار راغلی وو د دوستمحمد خان زوی، د وخت ځان نه شوی دی. نو دا کلا چون ډېره بازمته کلا وه په هغه وخت کې، هغه لیبیسي نوم لیکي او یو بل چا یو کتاب لیکلی ریټرن آف د کینګ، د انګلستان کې چاپ شوی یو غټ کتاب دی، هغه انګلیس لیکي. هغه هم د دې کلا په اړه لیکي چې دا کلا په دا منطقه کې هېڅ ساری نه درلود. او یو انګلیس بل دی هغه لیکي چې هغه دې سره اصیل وو، هغه وایي چې موږ په ننګرهار او کابل کې او لغمان کې چې کله اصیلان کې ګډان موږ په دې اندازه لویا او دغه کلا ونه لیدله. او بیا بی بی سي یو ځای کې لیکي چې موږ په دې کلا کې وو، چې یو ډېره قوي زلزله وشوه. نو موږ ته نفر راغله راپورونه به راتله چې ډېر زیات خلک وژل شوي دي، ډېرې کلاګانې ړنګې شوي دي. خو دا کلا خبر هم نه وه، ځکه دا ډېره قوي کلا وه. موږ چې دې کلا کې وو موږ هېڅ خبر نه وو. او بیا یو شی و چې دې کلا کې دننه چې کوم حرم سرای وو، د هغې کوټې یعنې یو څه عکسونه به هم ورسره وي، خو هغه وخت کې د دې دا کوټې چتونه پوی نه وو، دا دیوالونه یعنې ما هم لیدلي دي. موږ به دلته کوټو کې به ګرځېدلو، کله کله به دا کوټو کې هلکانو کار کاو، نو هغه به یو کوزه به راووته، چلمچي به راووته، یو قاب به راووته. نو چې نه پوهېږم دغه وخت کې چې دوی وتلي دي، دا کلا په تونکوو شي پسلې ده، بعضې کوټې هم لیدلي دي او شای خاورو لاندې چې سوی ما هسې پاتې ده. نو د دې هغه ټوله دوره چې وه د دیوال دا لس جریبه ده، او هغه نورو سره یې تقریبا دولس جریبه نه مارو دې خندکونو سره، هغه د دې اړوندو مربوط ځایونه چې کوم دي. او دغه آثار لږ د دې کلاګانو پاتې دي، د دې عقل تمامې. او نوره د وخت په تېرېدو سره تقریبا دوه درې پېړۍ به کېږي زیاتو کم چې دا قدامت لري دغه کلا، او اوس هم خلک ورته احترام لري. د عقل تمامې په نام باندې مشهوره یو کلا ده، او دغه کلا د مشرانو د اورېدو په هغه باندې چې دغه خټې دوی خو اوس امکان نه لري که دومره سور څوک دي دیواله ته ورکړي یا داسې یو کور جوړ کړي، خو دا خټې به په پلانو باندې پستې ولې بیا به دلته پې کار کوو، ولسي خلکو او نورو مزدورانو دلته پې کارونه کړي. او دغه یو آثار و نشانه یې پاتې ده، نو یو تاریخ یې جوړ کړی ده د پښتنو لپاره، د ولس لپاره، د هېواد دپاره. او تجاوزګر او خارجي ښکېلاکونه نه دي پرېښي چې دلته لښکرکشي کړي یا دا هېواد اشغال کړی وي. نو ماما شاه خان بابوکرخیل د هغه وخت یو ستر غازي او مجاهد شخصیت تیر شوی، او دغه کلا یې د عقل تمام په نامه یادیږي. په همدې خاطر پرې د عقل تمام نوم کېښودل شو. دا کلا د تاریخي شخصیت او د لغمان لوی جاګیردار غازي محمد شاه خان بابوکرخیل ده، چې د خپلواکۍ د کتابونو څپرکې پرې ډک دي او نوم یې د زرو په اوبو لیکل شوی دی. اوس د دې کلا یو څو نښې پاتې دي، نوره زیاتره ړنګه شوې ده. د کلا له کنډر کنډر دیوالونو دا ښکاري چې یوه زمانه کې دا کلا په څومره شوق و ذوق او هنرمند ذهن جوړه شوې وه.
دغه کلا ستراتیژیک او پوځي ارزښت لاره. پخوانی او مشران او جاگیردارانو د خپل خاص ذوق او جاگیرداری تفکر لمخې کلاګانې جوړولې. د کلاګانو لیدلو ته به خلک ورمات وو. جاگیردار به دا ښودله چې دی په سیمه کې نفوذ لري. اوجره، دیره او ډنډه به یې څرګنده او دربار کې به یې لنګر جاري وو. د کلاګانو جوړولو فرهنګ پخوانی دی، خو زیاته پاملرنه ورته په مغولي دور کې وشوه. عقل تمامه د پرنګي د شور او شر د پیدا کېدو نه وړاندې د سیمې جاگیردار غازی محمد شاه خان بابکرخیل په خپل خاص ذوق جوړ کړه. تقریبا 1838 یا 1839 کې دی یو غټه کلا شروع کړه، یاخه تمامې په نامه، چې بیا په 1842 کې د انګریزانو سره جنگونه شوي، نو د دې کلا نه ډېر عظیمه استفاده کوله. او په هغه وخت کې د په دې اړه ډېر شعرونه هم لیکل کېدل. یو پیته زما په ذهن کې دا و چې عقل تمامه کې نن بیا ځوانان ټولېږي جنگ په کابل جان دی لالیا، داسې شعرونه به ویل کېدل او ښځو به دا شعرونه په دریا کې ویلې. د کابل دا چې جنرال سیل ته جلال آباد ته کوم فوج یا کوم شی انتقالېدل او تلو راتله، نو غازي محمد شاه خان به ورته لاره نیوله او دا به یې وژل او شی به یې ورته چورول. چې په دې اړه بیا فیض محمد کاتب په سراج التواریخ کې لیکي چې غازي محمد شاه خان لاره نیوله او دی یو غل غوندې سړی و. حال دا چې دی غل نه و، دی د جهاد بنیاد ګزار و او دی د انګریزانو په لومړنیو فوجونو حملې کولې، د غازی محمد شاه خان بابکرخیل نیت دا و چې دلته باید له پرنګي لښکر سره د مقابلې او د دوی د بندیانو لپاره یوه مضبوطه کلا وي. هماغه و چې د 1830 مریض په شاوخوا کې د دغې کلا بنسټ کېښود. دا وخت پر سیمه د امیر دوست محمد خان د واکمنۍ اسونه زغړېدل. په لغمان خپل تنکی ځوان زوی غازی محمد اکبر خان چیله د ځوانۍ شونډه توره شوې وه حاکم کړ. غازی بابکرخیل دا وخت د لغمان جاگیردار و. په مخ کې به یې سلو زر خدمتګاران او ساتونکي ښکته پورته کېدل. په لغمان، تیزین او د کابل جلال آباد پخوانۍ لارې په اوږدو کې او د ملا عمر په سیمه کې لوړې لوړې برجورې کلاګانې او پراخه جایداد لاره. دی په لغمان کې د عقل تمامې کلا په خټو بوخت و. په اسونو ولسی لښکرو به خټه پخوله. دغه جاگیردار غازی ته به د لغمان ولسونو په ډیر ویاړ او خپله خوښه بیلابیلو قبیلو خیلونو پسخې وهلې. یوه ورځ به نیازي راغله، هغوی به پرې یوه پسخه تا وکړه. بله ورځ به له نورو سیمو نه خلک په ډله ییزه توګه راتلل او پسخې به یې تاولې. هغې کې به یوه ورځ دنیازوی خلک راتلل، یوه پخه به دنیازوی خلکو ته اوړله، یوه به له ولایت مرکز نه نیوله تر بلی آباد دا خلک راتلل، یوه پخه به یې ته اوړله. ځکه نو یو د لغمان جاگیردار دی، خو عادي سړی نه و. د هرې منطقې خلک به په نوبت راتلل او دا خټې به په کینانو پخولې وو په ډېر هغه. او تر اوسه پورې دا کلا دومره کلکه ده چې ته فولادي میخ پکې ټکو هې پاتېږي. دا تر اوسه په لغولې دا خټې داسې پخه کړې ده. دا په خپلو قومونو په نوبت سره د طرف کار یې کاوه. او هغه استادانې چې کوم ډېر ماهر خلک وو، بیا موږ چې کوچنیان وو په مکتب کې وو، نو ځینې ځایونه یې داسې وو چې هغه ډېر ښه تخمین کېدی شو. یاره دا به شونه وي. بیا به نو موږ متر ځان سره ویو چې څو دا دیوال متر کې. ما په خپله شخصا څو کرته متر کړی، 2 متره او 60 سانتي وو. دا د دیوال بر چې کوم دی، دا 2 متره او 60 سانتي وو. یما اوسه په ذهن کې ده. منځ کې بله کلا وه رامسرای. هغه رامسرای کوټې نشته اوس، هلته ټول خلک غنم کري او شی فصل کوي. هغه کوټې نشته. هغه کوټې بار بار موږ لیدلې دي، موږ همیشه تللو. موږ خو چې لیدلې ټولې یو پولیس ځکه وي چې که دوچتې مو نو لیدلی وي، خو موږ چې لیدلې ټولې یو پولیس وي دننه دا رامسرای کوټې. خو ماته چې کوم عکس په لاس راغلی ده، هغې کې دوچته هم شته. په هغه وخت کې هغه عکس نه دی رسامي ده. کله چې جوړه شوه، نو له هرې خوا به یې خلک لیدو ته ور روان و. جنکۍ به د دې کلا نندارې ته راماتې وي. د چمبو په وهلو به یې د دې کلا ستاینه په سندرو کې کوله او ویل به یې: عقل تمامه کې نن بیا ځوانان ټولېږي، جنگ په کابل جان دی لالیا. بېرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ.
او لوی د توت ونه ولاړه و دی دی زیارت کې کیناستل فیصله یې وکړه. دی کې امین الله خان لوګره او میر مجیدی خان راغله او کابل ته غازی ماما شاه خان او دا ټول دی دی ونه لاندې کیناستل او دی فیصله وکړه چې انګریزان سره به موږ جنگ کوو. اوله فیصله یې دلته وشوه. هغې نه بعد چې بیا عبدالله خان اچکزی او چا په کابل کې جنگ شروع کړ، خو تاریخ کې لیکل شوی دي. نو کله چې وزیر اکبر خان له بخارا نه راځي چې دی پلار سره تللی و، بیا چې کله له بخارا کابل ته را رسیږي، نو غازی ماما شاه خان له ډېر غټ لښکر سره لغمان نه کابل ته راغی. دا وخت کابل کې جنگ شروع شوی و، د عبدالله خان اچکزی تر منځ او د هغه د امین الله خان لوګری دا خلکو جنگ شروع کړی و چې د بی بی محروت او چیرته او چیرته. وزیر اکبر خان چې کله کابل ته را ورسېد، نو دا خو چون د غازی ماما شاه خان زوم و او لکه اولاد یې ډېر پرې خفه کېده، دی کابل ته راغی او ډېر لښکر سره. په دې اړه بیا میر غلام محمد غبار افغانستان در مسیر تاریخ کې لیکي چې عبدالله خان اچکزی د زخم له وجې مړ شو. امین الله خان هغه چې میر مجیدی خان ته زهر ورکړ شو، دی مړ شو. خو غازی ماما شاه خان له دونه لوی لښکر سره کابل ته راغی چې دا تشه یې ډکه کړه. دا غبار صاحب لیکي افغانستان در مسیر تاریخ کې. دی چې دلته راغی او هغه چون ډېر قاطع سړی و، جنگ شروع شو. د دې دا جنگ ورځ په ورځ ګرم شو او بالاخره انګریزان خبرو ته کېناستل. دی چې کله خبرو ته کېناستل، نو بیا په دې کلي محمود خان کې دی غوښته چې خپلو کې سره خبرې وکړي چې د افغانستان د وطنو په اړه دې یو تصمیم ونیسي. مکناټن خپله راغی. د مکناټن چې په مجلس کې کېناستل، وایي چې غازی ماما شاه خان وزیر اکبر خان ته وویل چې خبرې ډېرې مه وکړه، وخت کم ده، وایي خپل ځای کې ودرېد. چې ودرېد لاس یې واچاو، مکناټن یې دې ګریوان نه ونیو. چې ویني وه مکناټن ښه قوي جسیم سړی و، او دې نه درې ورځې مخکې وزیر اکبر خان ملاریا نیولی او دی ډېر ضعیف او مریض غوندې و. وزیر اکبر خان یې توپانچه راغوښتله، غازی ماما شاه خان په چاړه وواهه. دې دواړو دا سړی چپک مړې کړو. بیا په دې کې د لندن یوه ورځپاڼه دغه لیکي چې غازی ماما شاه خان په اړه داسې ویل کېږي چې وزیر اکبر خان وژلی، خو دا وزیر اکبر خان نه ده وژلی، دا مذهبي متعصبینو وژلی. او مذهبي متعصبین هلته بل څوک ونه، غازی ماما شاه خان و دوست محمد خان یې ورور و، سلطان محمد خان یې بل ورور و، خدا بخش خان یې بل ورور و. یعنې دی وژلی و دا سړی. د کلا په منځ کې حرام سرای و. زړو انځورونو ته په کتلو دغه حرام سرای دوه پوړه لرل. اوس یې تش نښه هم پاتې نه ده. په منځ کې د غنمو شین فصل ولاړ دی. دا کلا په لس جریبه ځمکه کې آباده وه. شاوخوا ته یې دوه جریبه خندقونه ایستل شوي وو. د کلا د دیوال بر 2.60 متره و. شاوخوا ته یې داسې کندې جوړې شوې وې چې کلا یې په اوبو کې را ایساره کړې وه. پر اوبو یې بوز غورځول چې دغه کنده چا ته معلومه نه شي. ډېر بریدګر دغې کندې خوړلې دي. اوس دا کنډاسه خوړه پرته کلا یوازې په افسانو کې ژوندۍ ده. کیسه کوي چې یو وخت امیر دوست محمد خان لغمان ته راځي او د خپل زوی محمود اکبر خان حکمراني ګوري. امیر د غازی محمد شاه خان د کارنامو خبرو نو له ده سره ناسته کوي. د دوی دغه ناسته په دې تمامیږي چې امیر له محمد شاه خان بابکرخیل نه خپل زوی غازی اکبر خان ته لور غوښته. دغه تړون وشو. غازی بابکرخیل له پرنګیان سره د مقابلې په فکر کې و. په عقل تمامه کې به له خپل لښکر سره په مشوره بوخت و. غازی محمد شاه خان بابکرخیل له خپل پوځ سره کابل ته ورسېد. په کابل کې د پرنګیانو او افغانانو ترمنځ ناسته وشوه. په دې ناسته کې وروستۍ پریکړه دا وه چې پرنګیان به د افغانانو له خاورې وځي، خپلې درنې توپې به د نواب جبار خان په کلا کې پرېږدي. له کابله تر ننګرهاره د لویې لارې د ساتنې ذمهوار غازی بابکرخیل او زوم یې غازی محمد اکبر خان و. پرنګیان په خپلې ژمنې ونه درېدل. درنې توپې هم بار کړې. موږ به درانه توپونه د نواب جبار خان په کور کې کېږدو او د موږ د لارې حفاظت د تاسو په غاړه ده. دغه ذمهواري چې ته جلال آباد ته به تاسو لښکر سره څوک کار نه لري، دا ذمهواري غازی ماما شاه خان او وزیر اکبر خان واخیستله. وزیر اکبر خان دا وخت کې یو واقعیت ده چې د پاشا زوی و، خو پاچا دا وخت نه و، دی په هندوستان کې انګریزانو سره ناست و، ځکه هغې بیولی و که نه. دی ورته تسلیم شو بالای سر کې و، هغې بوته هندوستان ته، او دی ځوان هلک و، نو د خپل خسر سره اوسېده. ټول د خپل خسر په اعتبار دلته ښکته پورته کېدل. خو دا و چې د پاچا زوی و، نو خپل اعتبار یې و، البته شاهزاده و. نو دی
دغه شو حرکت یو ک د شپږم جنوري باندې چې ټول توپونه روان کړي نو حاجي ماما شاخر ورته جواب ولیکي چې موږ تاسو فیصله داسې وکړو چې توپونه به د نواب جعفر خان په کور کې کړي نو تا خو توپونه ځان سره روان کړي بنا نه موږ هغه وعده پر ځای نه ده موږ تاسو حفاظت نه شو کولای په جلال آباد چې څه پېښېدلی به پېښېږي ما هو چې لاره کې خور کابل ته ورسېدو دوه درې زره کسه ترې ووژل جګ دلک ته چې ورسېدل نور یې ترېنه ووژل نو شپاړس زره فوج یې ټول تباه شو او دغه فوج کسان چې کوم دا مجاهدینو دا ټول د غازي ماشاه خان په قمانده کې خلق وو ځکه چې له کابل نه تر ننګرهار پورې چې دا منځ کې کوم قومونه پراته وو که هغه معروف خیلو که حسین خیلو که جبار خیلو که بابکر خیلو د دې ټولو مشر غازي ماشاه خان وو دا کلا د هغې زمانې د پېښو شاهده ده چې په انګړ کې د ډېرو کورنیو بهرنیو کسانو پلونه ګرځېدلي دي د دې کلا نړېدلي مضبوط دیوالونه اوس هم د پرنګي له لښکر سره د مقابلې او د بندیانو کیسې کوي وړاندیز وکړ ورته ویې ویل چې موږ تا ته درې لکه هندي کلدارې درکوو او ته به تا ته د افغانستان د امارت وعده هم درکوو خو ته د موږ اسیران خوشې کړه چې غازي ماما شاه خان ورته وویلې چې په فارسي کې داسې متن داسې دی وچ از نامه شما خوشم آمد ولی این کار خیانت است خیانت نه در دین شما و نه در دین من در یک هم روانه است دا الفاظ صد قسم رشتی هم دیکی اگه وقت اطلاعات فرهنگ وزیر بود باید کلی چی در افغانستان تاریخ چی هر سوگ دیکی کلا چی در غازی ماما شاه خان نم رازی باید قلم کی دی در قلم خل در طلاق و بو که غطت کی در نمو دیکی زکر در پهیست قسم انگرزان تا تسلیم شوی ندار او اگه لیدیسی نم یوزایی که لیکلی دی و چې دی د موږ لپاره ډېر لوی خاین و ځکه چې موږ ډېر انګرېزان یې ووژل او پلانکۍ او پلانکۍ کارنایلې د ما په مخکې حلال کړ نو مګر د خپلو خلکو لپاره د افغانستان د خلکو لپاره یو ډېر لوی قهرمان ده دی باید دا قدر وپېژني دا خپله لیډیسي نه وکړي دی چې کله جگدلر نه بیول دغه تورغره باندې بیولې تورغره نه هلته چې ښکته کېږي او ځای د شهیدان ورته وایي په دغه شهیدانو کې دا په سیند کې تېر شوي دي نو دا لیډي سین وایي چې زه په دې سیند کې سخته وېرېدم ټول تېر شوه خو زه وېرېدم زه نه شم تېرېدی وایي چې وزیر اکبر خان ما پسې بېرته راغی موږ سره وزیر اکبر خان غازي محمد شاه خان او د دې ټوله دا نږدې کسان وو و چې وزیر اکبر خان ما پسې بېرته راغی که غازي ماما شاه خان لیکي ذهن نه مې وتلی اوس و چې زه یې واخېستم شا ته یې اس ته سپاره کړم او ما ته یې لاسونه د ما ونیو چې ما کلک ونیسه و چې په هغې نه زه د سیند کې تېره شوم ما ته یې بېرته ښکته کړم نفرو ته یې په پښتو کې چې وویلې چې دا ځان سره راوړل بیا موږ چې داسې دې ځای نه لاړو ډېر خسته ستړي چېرته پیاده او چېرته پاس و یو ځای و میداني ورته ویلې میداني اوس هم ښکاره د موږ یو کلی ده نو د غازي ماشاه خان د نیکونو له کلا یعنې منجمي نه لږ راښکته دلته یو کلی ده میداني ورته وی ویدي ځای چې ګوري چې په دې بامو باندې ښځې ولاړې وې د موږ ټول سرونه لوس وو دې بامو نه موږ ته ټیکري خطا کړو چې دا په سر کوي وایي چا ته تور ټیکری خطا کړو چا ته سور ټیکری خطا کړو دا ټیکري موږ یو وخت چې داسې په سر پرې دلته وغوته کړو دې غوندې اغوستلی نه شوه بیا دغه کړه بیا دا میداني یادونه یې کړې ده دا دلته دی اوسېدلو چې دوی سره کوم چلند سوی ډېر زیات صفت شوی ده دا د بي سي لیکلی دی او زما خیال د سر قاسم رښتیا یو ورور عبدالرشید بیغم دا کتاب ژباړلی ده د هغې عنوان دی شکوني افغان د شکوني افغان په نامه په فارسي کې بیا دا په غالب ګمان چې دا سمیر صاحب ته جمع کړی که چا ته جمع کړی پښتو ته د پښتنو یرغل دې کې دا ټول مسایل لیکل شوي دي چې لیدیسي څومره دغه ښودلی ده د غازي ماما شاه خان نه رضایت ښودلی ده وایي چې د دې وخت خو حتی تر دې پورې چې هلته وي د موږ یوې ښځې یو ماشوم پیدا شو ولادت یې وکړ د هغې لپاره به یو موظفه ښځه موږ ته لېږلې وه چې ته به هلته دې سره یې چې دا مېلمانه دي او دې ته تکلیف ونه رسېږي د یادېر نه شي د موږ د خوراک ډېر باقاعده بحثاز یې کو د موږ ټول یو به ورځ وایي د موږ ډېر زړه تنګ شو چې غازي ماما شاه خان راغی موږ ته د سیران ټول راجب شو ورته ودرېد وایي څه مشکل خو نه لرئ دلته په تکلیف خو نشته ده نو وایي ولې نشته
او یو وی دا خوراک شکایت کو ما مخ یادونه وکړه چې دا هغه ته موږ ته یاغې مستې مقرره کړې وی بل ورته ورې چې دته موږ ډېر ستنګ شوی نو دې کلا کې وی دا چې ښه ښه ځای تاسو هم کوو بیا وی مصالح کسان راوونه کې ټولې ورسره وي موږ ټول کلا نه وښکړو او دې پټو یې کې بوتو سیم ته سیم کې وی داسې د سیم په غاړه بوتو چې موږ ډېر خوند ترې واخیسته یو کور ته یو ځای دی هلته موږ اوس ورته جامو کلا وایو هلته بیا نور داسې ساحه تنګېږي وی دې ځای کې بېرته سرکه ته راووتو دا په سرکه کې راوستو بېرته یې کلا ته ننه ایستو یعنې دونه مې د موږ خیال ساتو هغه نه ډېر زیات رضایت ښودلی کلا په څو بیا ورانه شوه اوږد ځل کلا هغه وخت کې ورانه شوه چې غازي محمد شاه خان راغی شکست یې وخوړ په ننګرهار کې راغی کشمون ته کشمون له نیازوی ته دا وخت د وزیر اکبر خان سکنی و غلام حیدر خان دی راغی لغمان ته د ده کلا یې محاصره کړه د ده په کلا کې د غازي محمد شاه خان ورور دوست محمد خان او د غازي محمد شاه خان فامیل دې ته یې وویل چې کلا خوشېږي که نه تاسو ورسره په توپو وګورو دوست محمد خان خپل ورور ته جواب ولېږي غازي محمد شاه خان ته هغه ورته وویل کلا خوشې کړه ووځه نو ورور یې له فامیل سره ووته لاړو غازي محمد شاه خان څخه غلام حیدر خان چې د وزیر اکبر خان ورور و د توپونه کېښودل کلا یې وویشته دا دغه وخت و چې کلا ورانه شوه کوټې هم ورانه شوې او دا د امیر دوست محمد خان زوی غلام حیدر خان په توپو باندې ویشتلې ده غازی محمد شاه خان بابکرخیل ډیر زړه ماتی شوی و درې ورځې هیڅ شی ونه خوړ پر خپلې ماتې ډیر خفه و هملته ومړ بیا یې مړی د ده بابا صاحب ته راوړ امیر دوست محمد خان په خپله د غازی بابکرخیل په جنازه کې ګډون وکړ هلته پریکړه وشوه چې د ده قبر ته څیرمه دی بل قبر نه جوړیږي همداسې وشول شاعر وی وای چې د مور د زړه ټوټه خاورو ته درومي چې د مور د زړه ټوټه خاورو ته درومي دا په دین او په وطن مین د چا دی دغه خړ پړ مزار چې تاسو وینئ د دې خاورو تر لاندې یو ډېر ستر غازي مبارز شخصیت محمد شاه خان بابکرخیل مزار دی کله چې عقل تمامه د غلام حیدر خان لخوا ړنګه شوه نو د غازی بابکرخیل کورنۍ بیرته منجمې ته ستنه شوه او هملته یې په خپل پلرني کلي کې واړول منجمه د الینګار مس سیند تر غاړې اباده سیمه ده چې تاریخي او فرهنګي ارزښتونه پکې خوندي دي لیدلو مو مننه